د یو سبزی او عتل او مشر ملک میر ويس خان یو سبزي ملک میر ويس خان یو سبزي د یو سبزي ده ده او هغه ستر عتل دی چې لبا د مرغه د پښتون او د بي غوري په وجه نوم ورکی پاتي شوی او د تیرو 1500 کلونو په مدار کې د دغه ستر عتل نوم په ایرو کې پټو د پښتونخوا په مردان کې د 4 صدي روټ پر سنډ یو ول وړ غونډي یا ډيري ده او هلتہ د ډیر غونډي په سر یو مزار دی چې د دې ډيري له عامله د نوموړي مزار د ډيري بابا په نامه سره مشهور دی او په 3500 کرونو کې خلک د دې مزار ته ورزي او دعا کوي او پردغه مزار باندې شني او سري جنډي رپیږي خو لبا د مرغ خلکو ته دا معلومات نشته چې دغه ستر عتل شخصیت د مغولو او پتی ربیعه د اکبر پر خلاف سومره په میډانه جنگي تللی دی او خپل کاري د مغولو د ظلمونو نشغور لیدي ملک میر وایس خان د یوسفزیو د قبيله د منډړو د شاخ د امانزیو په سانګي پوري تړلې وو د ملک میر وایس خان پلار ملک میرو خان یوسفزی د خپل کبیلې مشر او د خپل وخت نامتو عالم او زړه ور سپه سالار وو نو مو وړي د روشنايي غرزنګ غړیو چې مشريه د پیر روشن حضرت بایزید انصاري په لاس کې وو ملک میرو خان سربېره پر دې چې د روشنايي غرزنګ غړیو د روشنايي غرزنګ د پوزي برخي سپه سالار هم وو او, او د حضرت بایزید انصاري شیلاس غړل کېده ولک میرو خان ټوپی تنځدی د باړې په جګړه کې چې د مغولو پر خلاف وښوه په 1501ه کال کې خپل نورو جنگالیو ملګرو سره شهید شو د یوسف زوی د کبیلې خلکو د نوموړي تر شهید کېدل وروسته د دزوی میروイス خان یوسف زوی د خپلې کبیلې د مشر او سردار په توګه وټاکا او دا هغه وختو چې د هین مغولی واکمن پر پښتونخوا برت کړیو پر یو سبزی او ډیر په غوسو او د دوی ډیر کسان د مغولو په جیلونو کې پراته لایوي خو مغولو پر یو سبزی او ډیر ظلمونه کول او لبلخه اوچ خالی او د دا غره دانو کاختیوه او یو سبزی هم په خپل منځونو کې په تر بغلویو شخړو او لانجو اخته او یو بل سره وژل ملک میر وسخان چې یو با تدبیره انسانو د یو سبزو مشرانو او ملکانو لکه ملک غازی خان ملک کالو خان ملک عمر خان علاदत خان سرګند خان مکرم خان او زین نور مشرانه راغوند کړل او د مغولو د جنرال زین خان کو کپمنزګری توبه فنو شارکی ځان اکبر بچا ته ورساوه او د یو سبزو ټول هغه باندېانی خوشکل چې د مغولي اکبر د پوزونو لخوا يرغمل او په جيلونو کې اچول شوې وو تر دې وروسته ملک میرویس خان د ټولو یو سبزیو او منډړو یو لو یو جرګا جوړ کړ او د یو سبزیو ترمنځ خپل منځي شخړو او دشمنیاته د پای ته کې کې شود کله چې یو سبزی ټول سره یو شول او په یو ستر زواق بدل شو نو میرویس خان د مغولو پر خلاف د خپل واقعي جګړه پیل کړ چې دا جګړه د پینزو کلو نو لپاره روانه و او د اکبر باچا ستر جنرال زین خان کوکا د شلو زرو تنو جنگالی سره د یوسفزو سره جنگید خو په خپلو ټولو جګړو کې هیڅ بریالي توپ په برخه نشو زین خان کوکا د اکبر نه د یوسفزو د ټکوولو لپاره نور امرستو وښتل او اکبر د راجا بیربند او ابو البتا په مشري شل زره نور په زونه ورول لجل او لا اباسن تر باجوړ ټول پښتون کام را پاسه ده او د خپل ازادي او خپل وکیل لپاره نه خپل سرو تیر شول په پا پای کې په پا پینځل لسو شپږتیا زير دیس کال کې په ملندري کې د یو سبزیو او مغولو ترمنز یو خنړی جګړه وشوه او یو سبزیو ته برאי ور په برخه شو او د بیربل په ګډون اما غولو سوار لس پوزي جنرالان او ډیر شمیر پوزیان چشمیره سلويش زر او تنو ته رسیده د یو سبزو لخوا په غرونو کې وو وجهل شول او د داد اکبر باچا لپاره ډیر سختې ماتې و باید ووエル شي چې ملک میرویس خان نه یوازي د یو سبزو ستر او جوړور مشر تیر شوی دی بلکې نو موري پر حیوا د خپل واقعي میان انسان او د خپل وخت ستره الیمو چې د پښتون په یوالي او د دوی ترمنز د کینو او بي اتفاقي په لمنځ وړلو کې ستر کارونه سر تر سولي دي